السلام علیکم. پریویس لیکچر کې مونږه هم د میټریسز ټایپ ډیسکس کړو. نن به مونږه چې کوم 8 نمبر ته میټریکس ټایپ دی هغه به ډیسکس کوو. نو فرست اف آل به مونږه ډیفینیشن انډرسټاند کوو چې ډیفینیشن مطلب څه دغه شان بیا په دې باندې ایگزامپلز کوو. ام سی کیوز به هم ان شاء الله ډیسکس کوو. نو ډیفینیشن دی د آیډنټیټي میټریکس sometimes called the unit matrix is a square matrix and it is denoted by I. The elements of the main diagonals are ones whereas all the other elements are zero. نو definition کې مونږ ته دا وایي چې identity matrix هغه matrix وي چې د هغې کوم main diagonal وي په هغې باندې مونږ سره صرف او صرف ones وي. دلته مونږ لیکلی یعنی same already مونږه په previous lecture کې په هغې باندې خبره کړې وه، خو چې ډایګنل باندې زموږ سره صرف او صرف ones وي او باقي څومره elements یې هغه زموږ سره زیرو وي. نو دې قسمه میټرکس ته بیا مونږ وایو چې دا آیډنټیټي میټرکس دی او بعض وختونو کې دې ته مونږ یونټ میټرکس هم ویلی شو. نو اگزامپلز درته لیکمه، مثال تو باندې زه اگزامپل نمبر A چې مونږ له نومور که A دا زه لیکم نو زم 1 0 بیا دغه شان 0 1. نو که تاسو دې میټرکس ته وګورئ زموږ سره په مین ډایګنل باندې د ایلیمنټس چې کوم دي هغه نان زیرو دي او یعنی ونز دي او باقي چې کوم ایلیمنټس دي یعنی دام زیرو دي دام زیرو دي. څومره چې ایلیمنټس تاسو سره راځي نو دا به ټوټل زیرو. نو دې قسمه میټرکس ته بیا موږ وایو دا آیډنټیټي میټرکس دی. د دې اډر چې کوم دی دا زموږ سره دی 2 by 2. دغه شان زه یو بل میټرکس علم چې هغه زه 3 by 3 علم 1 0 0 0 1 0 0 0 1. نو که تاسو د میټرکس ته وګورئ زموږ سره په مین ډایګنل باندې 1 دی او باقي چې څومره ایلیمنټس دي لوور افر دا زموږ سره زیروز دي. یعنی دې میټرکس ته بیا موږ وایو چې دا آیډنټیټي میټرکس دی یا ته موږ وایو چې دا یونټ میټرکس ته هم موږ ویلی شو. دې قسمه میټرکس ته چې د هغې مین ډایګنل باندې صرف او صرف ونز وي او باقي څومره ایلیمنټس دا زموږ سره زیرو وي، دې قسمه میټرکس ته بیا موږ وایو چې دا آیډنټیټي میټرکس دی. بله خبره دلته دا موست امپورټنٹ خبره ده چې کله هم تاسو سره په ام سی کیوز کې تاسو له راغلي چې آی او سبسکرپټ کې ورته 2 لیکلی دغه شان آی سبسکرپټ کې ورته 3 لیکلی. نو د دې مطلب سره نو دا زیاتره ام سی کیوز کې بعض ټایم ریپیټ کیږي. نو د دې آی 2 مطلب به دا وي چې د دې مطلب دا دی دا زموږ سره 2 by 2 میټرکس دی او د دې آی مطلب دی زموږ سره آیډنټیټي میټرکس دی. او تاسو ته پته ده الریډي چې په آیډنټیټي میټرکس کې زموږ سره په ډایګنل باندې ایلیمنټس موجود وي او باقي زموږ سره دا زیرو وي. تاسو دلته وګورئ زموږ سره دا 1 0 0 1 دا زموږ سره 2 by 2 میټرکس دی او په دې په مین ډایګنل باندې صرف او صرف ونز دي باقي زموږ سره زیروز دي. نو دې قسم میټرکس ته به موږ وایو آی او سبسکرپټ کې ورته لیکلی 2. نو دې مطلب دا دی دا زموږ سره 2 by 2 میټرکس موږ ته ښیي. دغه شان که زه آی 3 والم نو آی 3 مطلب به دا د دې 3 مطلب دا دی دا موږ ته شو کوي چې دا زموږ سره 3 by 3 میټرکس دی. تاسو وګورئ زموږ سره دا نو تاسو به په آپشن کې به تعال درکړي چې 1 0 0 0 1 0 0 0 1. یعنی موږ ته به دا میټرکس ښایي چې د آی 3 مطلب دا دی زموږ سره 3 by 3 میټرکس چې د هغې اډر دی 3 by 3 یعنی 3 روز and 3 کالمز. زیاتره دا ام سی کیوز کې ریپیټ کېږي. نو چې کله هم تاسو سره راشي نو بیا به هغې مطلب دا وي چې دا زموږ سره 3 اډر والا شو کوي دا زموږ سره 2 اډر والا شو کوي یعنی 2 روز 2 کالمز. نو زیاتره دا ام سی کیوز کې ریپیټ کېږي چې بیا تاسو ته د دې فتح وي. دغه شان زموږ سره 9 نمبر دی ټرانسپوز اف ا میټرکس. نو ټرانسپوز اف ا میټرکس نه څه مراد دی؟ ډیفینیشن دی چې د میټرکس obtained by interchanging mutually the rows and columns in a given matrix of any order is called transpose of a given matrix. دا به ډېر اهم پوینټ دی of any order. It is denoted by دا موږ جنرال نوم ورکړی a پاور او دا په زموږ سره په سوپرسکرپټ کې ورته زموږ سره سمال ټي لیکلی یعنی a د پاسه په ټي دا ټرانسپوز موږ په دې ریپرزینټ کوو. نو مین پوینټ دا دی چې اني اډر یعنی دې کې تا سره هر یو اډر راتلی شي که هغې کې رو 1 وي کالمز پکې 2 وي یعنی اډر تا سره مختلف راتلی شي خو د هغې ټرانسپوز. نو ټرانسپوز مطلب دا شو چې کله زموږ سره په یو میټرکس کې موږ روګانې او کالم په خپل منځ کې میوچولی د هغې انټرچینج چینج کوو یعنی هغه یو بل سره چینج کوو. نو دې قسمه بیا چې کنه هغې نه کوم میټرکس راځي نو هغې ته بیا موږ وایو ټرانسپوز اف ا ګیون میټرکس چې کوم یې تاله راکړی. مثال په طور باندې زه اگزامپل علم اگزامپل چې ما وله نوم ورکړه A او زه یو میټرکس علم چې 1 2 3 minus 4. نو اوس که زه ما ته ووایي چې فایند ټرانسپوز اف A نو زه به فرست اف آل ولیکم A او دغه شان T یعنی دا زموږ سره دې ریپرزنټیشن دی.
نو چې A T شو نو دې مطلب به دا چې کوم زموږ سره دا رو ده نو دا به کالم ته ځي یعنی 1 2 دلته موږ الریډي خو انټرچینجینګ میوچولی دی روز اینڈ کالمز نو رو به کالم ته ځي او کالم به رو ته ځي دا ورته زموږ سره رو نو دا کالم ته کنورټ شو دا شان زموږ سره بیا 3 دی او لاندې -4 دی یعنی زموږ سره دا رو نو ما کالم ته چینج کړل نو دې ته اوس وګورئ زموږ سره تاسو وګورئ دا 1 2 مخکې رو خو اوس کالم ته لاړی نه دغه شان 3 4 زموږ سره رو خو اوس کالم ته لاړو داسې قسمه میټرکس چې پای کې زموږ سره روګانې کالم ته چینج کیږي او کالم زرو ته چینج کیږي نو دې قسمه میټرکس ته چې کوم زموږ سره راځي هغه ته موږ ترانسپوز دغه شان که زه 3/3 میټرکس والم چې ما ول نمبر کو بي او زه یو میټرکس والم چې -4 0 5 3 0 9 -1 -2 4 نو اس کتا ستو وی چې ترانسپوز اف بي میټرکس زبر د بي میټرکس اول به دا ریپرزنټیشن دی د ترانسپوز دغه شان زموږ سره دا فرست رو ده نو دا به کالم ته چینج شي تاسو ګورئ -4 دغه شان 0 دغه شان 5 فرست رو فرست کالم ته لاړه دغه شان زموږ سره سیکنډ رو دا به سیکنډ کالم ته شي موږ سره 3 دی بیا 0 دی بیا 9 دی نو سیکنډ رو سیکنډ کالم ته لاړه دغه شان زموږ سره -1 -2 and 4 زموږ سره تل رو تل کالم ته لاړه یعنی په کرسپونډینګلی به هغه چینج کیږي نو دې قسمه چې کوم زموږ سره دا راغی موږ به وایو چې بي او بیا دغه شان ټي از دی ترانسپوز of the matrix B دا به سره must لیکل غواړي ځکه چې B is the transpose of the matrix B دا به سره لاس کې لیکي چې زموږ سره دا زموږ سره transpose of B دی تاسو ګورئ ډېر په اسانۍ سره مونږه د transpose of a matrix نه دی matrix transpose مونږ فایند کو نو د دې مطلب دا چې کله زموږ سره روز کالم ته ځي او کالم زرو ته ځي میچولی دا correspondingly چینج کیږي نو دې قسمه چې کوم زموږ سره matrix راځي نو هغه matrix ته بیا مونږ وایو چې دا transpose of that given matrix دی دغه شان زموږ سره لاست وان دی سیمیټریک میټرکس نو د دې مطلب سره ډیفینیشن دی چې سکوير میټرکس A is said to be symmetric if the transpose of A denoted by AT is given as again equal to A that is A equal to A او بیا دغه شان A transpose یعنی A به برابرۍ د A transpose نو د دې ډیفینیشن مطلب زیات تر دا MCQs کې هم راځي دا چې کوم لیکلي دا او دین علاوه د دې ډیفینیشن هم ډیر زیات امپورټنت دی چې سیمیټریک میټرکس څه ته وایي نو دا زموږ سره د دې ترانسپوز سره ریلیټډ دی چې کله تاسو د یو میټرکس ترانسپوز والی او هغه ترانسپوز چې کوم دی واپس د خپل ګیون میټرکس برابر شي نو دې قسمه میټرکس ته بیا موږ وایو چې دې ته سیمیټریک میټرکس وایي فار ایگزامپل نو زه یو میټرکس علم چې ما ورته ووایې ا باندې ما ریپرزینټ کو ایلیمنټس دي 0 2 دغه شان 2 and 4 اوس د دې چې کوم نه زه ترانسپوز علامه او نو ترانسپوز ریپرزنټیشن دی اف او دغه شان ټي اوس د دې زه ترانسپوز علم نو رو به کالم ته ځي او کالم به رو ته ځي تاسو دا فرست رو ده نو دا به فرست کالم ته لاړ شي دغه شان دا سیکنډ رو ده نو دا به سیکنډ کالم ته لاړ شي اوس تاسو ګورئ زموږ سره دلته 0 دی نو دلته 0 دی 2 نو 2 دغه شان دلته 2 دلته 2 4 4 یعنی دلته موږ ترانسپوز واغستو خو ترانسپوز واپس د خپل میټرکس برابر دی چې کوم موږ راکړو نو دې قسمه میټرکس ته چې کوم موږ سره ایو دې ته موږ وایو چې دا سره سیمیټریک میټرکس نو دا ځری لیکل شم چې ا زموږ سره برابر دی د ا ترانسپوز یا زه ولیکم چې ا ترانسپوز ایکوال ټو ا نو کدا سی لیکي او کدا سی لیکي دا زیات تر ام سی کیوز کې ریپیټ کیږي چې واټ از د مینینګ اف سیمیټریک میټرکس نو تعالی دې قسمه اپشن کې درکړي خو بیا زیاتره سټوډنټس کنفیوز کیږي نو چې تاسو دا مست یاد وي چې د دې مطلب دا یعنی ا زموږ سره دا سیمیټریک میټرکس دی د ولې ځکه چې ته ترانسپوز والی نو واپس د خپل ځان برابر دی دا که تاسو ګور دا زموږ سره 2/2 میټرکس وو دغه شان بلا شی اگزامپل راتلی شي خو ټو د پوینټ اگزامپل د لپاره موږ ډسکس کوو چې صرف تاسو کنسپټ باندې پوه شئ چې آیا د سیمیټریک میټرکس بیسیکلی کنسپټ څه دی elements اخلم 1 2 5 4 5 and 6 په بی نمبر میټرکس کې مونږ ایلیمنټس واغسته چې 1 2 5 4 5 6 یعنی په دې کې زموږ سره اني ټایپ تعالی میټرکس راتلی شي مونږ په ترانسپوز کې ویلو دا ترانسپوز سره ریلیټډ دی نو آیا په دې کې زموږ سره اني اډر راتلی شي یعنی سکوير راتلی شي ریکټنګل راتلی شي تاسو کو دا زموږ سره 2/3 میټرکس دی چې دا غي اډر دی 2/3 یعنی زموږ سره په دې کې 2 روز دي and 3 کالمز دي اوس د دې ترانسپوز علامه او ګورم چې آیا دا زموږ سره سیمیټریک دی کنه دی زه به فرست رو دا
فرست رو در دا فرست کالم ته راشي چې 1 2 5 دغه شان زموږ سره دا سیکنډ رو در دا په سیکنډ کالم ته راشي چې 4 5 and 6 تاسو ته وګورئ زموږ سره دا 1 دی دا شان دا 1 دا 2 دا 4 دا 5 دا 6 نو په دې کې تاسو وګورئ زموږ سره دی ایلیمنټس او د دې ایلیمنټس تاسو وګورئ نو دا زموږ سره 2/3 او دلته ته جوړ شو زموږ سره 3/2 یعنی په دې کې زموږ سره اوس 3 رو شو او زموږ سره پکې 2 کالم شو نو تاسو ګورئ آ زموږ سره بی او بی ترانسپوز دا یو بل سیمیټریک دی نو چریم نه دي ځکه چې د دې دوانو چې کم ایلیمنټس دي نو داغي پوزیشن هم بدل شو او د دې اډر هم چینج شو نو د وجه موږ بوایو چې ا بی دا ترانسپوز نه دی د بی ترانسپوز یعنی ا او بی ترانسپوز یعنی بی او بی ترانسپوز چې کم دی د یو بل نه دی برابر نو د وجه بیا موږ وایو چې بی از ناٹ دی بی از ناٹ سیمیټریک میټرکس موږ وایو چې بی از ناٹ سیمیټریک میټرکس ځکه چې د دې دوه ترانسپوز والے او واپس ګیون میټرکس چې کوم دا په خپل منځ کې نه دی برابر نو بیا موږ داسې لیکو یعنی دا ټو د فاین ایگزامپل دی نه علاوه ډیفرنٹ ټایپ ایگزامپل تاغسته شي چې دا موږ ډیره فارو چې تاسو پوه شئ چې د دې اډر چینج کیږي نو بیا و دوانه نه برابر او دې کې تاسو زموږ سره دوانه برابر دي نو د نه علاوه ډیفرنٹ ټایپ ایگزامپل تاسو لا راتلی شي د دې مطلب بمدای چې تاسو په اسانه سره د سیمیټریک په کنسپټ باندې پوه شئ نو امید ساتم چې دا لیکچر به تاسو لپاره ډیر د پیدې ثابت شوی د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ او ان شاء الله نور داسې بهترین لیکچر د لپاره زموږ فیسبوک پیج ضرور فالو کړئ او د خپل مرګرو سره ضرور شیر کړئ نو ان شاء الله تاسو څوم کې شونی دی ریلیټډ نو زموږ سره هغه په کمنټ سیکشن کې شیر کولای شئ یا کوم ټاپک وي تاسو غواړئ چې په دې باندې لیکچر اپلوډ کړئ شي یا په دې کې د سی پوینټ چې تاسو تنوي کلیر شوی ان شاء الله هغه به تاسو ته هایلایټ کوم او نور به هم تاسو ته په خاصه طریقې سره ډیلیور کوم نو اجازه غواړم د نیو لیکچر د لپاره د خدای په امان